Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Gran Katunku program Mashriq special sara Azim Ziaullah. The coronavirus ke suno ke oras poras kame rawan de aga kat pa Pakistan ke de pa KP ke de aw kapya pa tolo duniya ke de chimunga guru pa der ziyat mulkuno ke de ke suno shmera pa kame do da khwal sada si mulkuno hum sta chipai ke da ke suno chikam de aga dubara pa sewa ke do bandi di kamunga guru da coronavirus chik kam shwe de khwal khatra na kam shwe da chikam paigham de da mung ta bar bar the World Health Organization na rakde ki gi chi da khatra dubara sewa ke de shi da یو خطر چې داله تر څو پوری موجوده ده کومګو ګورو په دلتا په ډاکټران چې کوم دی هیلث ډپارټمنټ دی هغه هم په دغه کوششونو کې لګیا دي چې خلک اویر کی چې دغه کرونا وایرس څه شی دی څنګه به دین ځان بچو او دا څومره خطرناک دی کومګو ګورو دغه کرونا وایرس د وجې پوره دنیا په ټپه ولاړه وا او مکمل دنیا کې لاک ډاون او معیشت بندو کاروبارونه بندو فلایټس بندو تګ راتک بند شوی دی کومګو ګورو انټرنیشنل چې کوم زمونږ فلایټس هغه هم لا تر څو پوری زیاتره ملکونو کې بندي دغه سماجی فاصله چې کوم بنیادی اقدامات تی هغه ساتلو کوشش کیږي چې مونږه دغه شان د یو بل نه سماجی فاصله وساتو او دغه کرونا وایرس نه ځان بچو دي سره سره چې کوم حفاظتي اقدامات مونږ ته هیلث ډپارټمنټ راکړي دي ورلد هیلث ارګنایزیشن راکړي دي چې په دې باندې مونږه عمل وکړو او ځان د دینه بچو ګمګو ګورو دغه کرونا وایرس د وجې چې څنګه موبایل چې معیشت خراب شوه دی نو دې سری سری نور شوبې هم ډیر زیاتې خرابې شوې دي کومګا تعلیمي نظام ګورو کاروباري نظام ګورو یا نور چې داسې زمونګا سماجی چې کم معاشرتی چې کم زمونګا رسم او رواج دی زمونګا د روټین چې کم لایف ته نو هغه هم خراب شوه دی په دغه وجه باندې چې دغه وبا په پوره دنیا کې راغلی دا او دغه پوره دنیا متاثره کړې ده څنګه چې موږ کته د چاینا نه دغه وایرس شروع شو بیا رو رو په ټولو دنیا کې خور شو حکومتونه هم د چاینا مثال والو نو چاینا تکو ګورو الته کې دغه کرونا وایرس باندې قابو موندلې شوې ده دغه شان پورا چاینا کم چې ووهان خار او دغه نه شروع شو او په ووهان خار کې په دې باندې قابو موندلې شو نن موږ ګورو چې په دغه ووهان خار کې تعلیمی چې کوم اداري دی اغا کولو شوې دي دغه کاروباري چې کوم هلي زلې دي هغه دوباره بحال شوې دي خدایغه شاته یو وجبه چې دغه حفاظتي اقداماتو دغه خلکو په حفاظتي اقداماتو باندې عمل کړو دغه یقیني کړو سماجی فاصله او ساتله او بیا دې سری سری حفاظتي اقدامات هم وکړو نو دغه کرونا وایرس نه بچو په دغه علاقو کې دغه حفاظتي اقدامات اوس هم کیږي ځکه چې دا خطر چې کوم دی دا ختم شوی نه دا کم شوی دا ولی ختم شوی نه دا دغه شان مونږه پاکستان مثال کوالو کله چې دلته پاکستان ته دغه کرونا وایرس رالو دغه نه پس حکومت دغه فیصله وکړه چې دغه لاک ډاون به لګول شي او دغه نه پس چې کوم دین مونږو کته لاک ډاون نو لګیدو دغه نه پس چې کله کې سونو کې لګ کمیر رالو ممکن شو دغه کرونا وایرس باندې لګ کابو موندل شو نو بیا حکومت په مزه مزه دغه لاک ډاون ختم کو او سمارټ لاک ډاون شروع شو چې باغ علاقې بندې کړې شوې په کوم علاقو کې چې دغه وایرس موجود بیا دغه شان زمونږ بازارونه هم کولو شو نن کومګو ګورو نو بازارونه هم کولو دي زمونږه تجارتي هلې ځلې هم روانې دي او دغه شان په دغه میاش کې بعد فیصله کیږي چې آیا تعلیمي ادارې کولاول شي یا نشي کولاول په دې به هم فیصله کیږي نو دغه لام که دغه عمل کیږي او دغه تعلیمي ادارې کولاویږي یا نور داسې چې کوم زمونږه نور شوبې دی هغه کولاویږي نو دای د پاره ضروری ده چې په دغه اس او پیز باندې بیا عمل وکړي شي حفاظتي چې کوم اقدامات دی هغه عملي کړي شي حکومت بار بار دغه وایي چې مونږه دغه بازارونه ګلو کړی دي یا هم دغه نور شوبې داسې کولو کړی نو هغه د پاره ضروری ده چې دغه حفاظتي اقدامات وکړي شي په دې نه اني پروګرام کې به مونږ خبرې اترې کوو چې دغه کم د خلکو په ذهن کې دغه یو سوال دی یو سوچ دی چې یاره دغه خطره بس ختمه شوې ده او کرونا وایرس اوس نشته په دې به خبرې اترې کوو چې آیا دغه کرونا وایرس اوس هم موجود دی که نه دغه دوباره بیا راتلی شي او که نشي راتلی آیا دا پوره ختم شوی دی که نه دی بیا د دې علاج حوالې سره به خبرې اترې کوو چې دې علاج دلته ممکن دی آیا مونږ چې کوم دغه میډیسنس په خپل استعمالو د خپل ځان مونږ ځان ډاکټران جوړ کړي او دغه میډیسن استعمالو انټي بایوټیک استعمالو مختلف نور قسمونه استعمالو دغه چې کوم دي دا زمونږ د دغه علاج د دې دپاره ممکن دی نه دی ممکن په دې به خبرې اترې کوو د دې په ویکسینو حوالې سره به خبرې اترې کوو چې دې ویکسین به کله پورې تیار شي
پدیما مونږه دغه پروګرام کې د ډاکټرانو نظر ولو اغي سره با خبرې ترې کو چې اغي پدې باندې سر ایلری بنانی پروګرام کې به هم مونږه د هیلث ډپارټمنټ نه دغه شان یو ډاکټر ځان سره اخلو اغي په دغه کرونا وایرس کې چې کم ډیر زیات خدمات تر سره کړی ډاکټرانو خدمات د چان هم پټنی دي حکم ګورو دغه خدمات تر اوسه پوري دغه ډاکټران تر سره کوي په فرنٹ لائن باندې وته مونږ وایو چې دا د مونږ د فرنٹ لائن هیروز دي اغه د غلطناسي زمونږ د خلکو حفاظت کوي او دا خپل ځان په خطر کې اچولې دي دغه ډاکټرانو نو پښتنه کو چې په دغه فرنٹ لائن باندې تاسو کار کوي تاسو لپاره څومره خطر ده تاسو د خلکو د بچکولو لپاره څومره کوششونه کوي او بیا د اوسنی صورتحال خبرې به وسره کو چې په دې اوسنی صورتحال کې مونږ لا سکول پکار دي کومګو ګورو دغه شان د کرونا وایرس کې سونه اورس پورس باندې کمیږي دغه چې کم زمونږه کې سونه هورس پورس باندې کمیږي خو بیا کو ګورو نو دغه د کې سیوا کې دی هم شي ځکه چې داسې زمونږه کم تہوارونه راغلي دي هغه کد وړو کې اخترو بیا پسې لوی اخترو یا نور داسې زمونږه کم تہوارونه هغه تیر شي دغه کې سونه دوباره سیوا شي هغه سماجی فاصله خیال اون ساتلی شي پدې باندې خبرې تر کو دا وه مو سره ډاکټر لال زری شهزاد موجود دا غي سره خبرې تر کو ډاکټر صاحب تاسو ته پروګرام کې هر کله وایو وعليكم السلام ته دغه خبرې ته بلارم تاسو سباس ما تکلیف روانم نه دي صحیح میډم دا راتو وای چې کوم کرونا وایرس کې تاسو په فرنٹ لائن باندې کوم دغه کار وکړو بلکې روان دي اوس هم تاسو دا خدمات کوي دا څومره مشکل وو او اوس اوسنی صورتحال تاسو لپاره څومره مشکل دی آیا خطر هم شوی دا کنه لا اوس هم شته دی جی مونږ تاسو سره دوباره د رابطې کول کوشش کوو تاسو आवाज مونږ ته کلیر نه راځي دغه ډاکټر صاحب نو مونږ ته پوس کوو دغه کرونا وایرس حوالی سره د موجوده صورتحال حوالی سره چې دغه کم موجوده صورتحال له زمونږ خلکو په ذهن کې چې کم یو پرسپشن دی چې دغه خطر ختم شوی دا آیا دا خطر ختم ده او کنه اوس هم موجود ده په دغه لحاظ سره کومګو ګورو نو په ډیرو ملکونو کې دا کرونا وایرس کې سونه یو ځل بیا سیوا شوی دی دغه شان کومګه مثال والو د نیوزیلند په نیوزیلند چې کوم دینو اعلان کړو چې زمونږ په ملک کې کرونا وایرس کې سونه مکمل ختم شوی دي خو ولې کومګو ګټه س وخت پس چې کوم دی هغه ملک کې دوباره کې سونه رااله دغه کې سونه خو ختم شي دغه مریضان چې کوم دی روغ شي خو دغه وایرس موجود دی دا دوباره د خلک چې کوم دی متاثر کول شي مونږه ګټه په ډیر ملکونو کې دغه کې سونه دوباره سی واشو او کله چې سماجی فاصله خیال نه لري ساتل شوی حفاظتي اقدامات نه دي یقین کړی شوی نو دغه کې سونه دوباره سی واشوي دي مونږه د خپل ګوندی ملک وګورو افغانستان دی موسری بهارت دی ایران دی د دې حواله کوم وګورو د چاینا نه پس زیات کینسونه کومونه هغه په ایران کې راغلو ایران کې ډیر زیات کیسونه دغه شان په هسپتالونو کې ځاینو آل دکې چې کم دین مونږو کته دغه کیسونه او رس پورزه کم شو ځکه چې دغه سماجی فاصله خیال وساتل شو دا وه مو سره میډم دوباره موجود دا غینا نوري پښتنه کو میډم زمونږه واسطه اوس کلیر درځي جی میډم دا راتو وای چې کم دغه کرونا وایرس کې تاسو په فرنٹ لائن باندې کار وکړو اوس هم کوي دغه څومره خطرناک او اوس راته اوسنی صورتحال باندې راته دوه وای چې آیا کې سونه خو کمیږي نو دغه خطر اوس هم شته دی کنه کم شوی دا صحیح نو چې اتبه خو واځه خبره راځي چې په دې خبره کولو دا څه چې کومه پرې دا تعلق دی چې آیا د دې خطر په کوم شوې دا یا کمی دی لګیا دی یو څه دا څنګه تاسو وګورئ چې کیسو نو کم شي ودی دا اوس په ټول تو مها شانتي مریضان ناراضي یا چې کوم مریضان ته تاسو نو کې دي نو هغه تعداد هم کم شوی نو خطر لا کم نه ده صحیح څونه دا سوشل ساينټیسټ یا پبلک هیلث سپیشلیست یا وی هم دا ډیره داغي یا ډیره دایي پروجیکشن دي چې کې دې چې راتلو کې د سپتمبر کې یا د ایسکل یخنی دا به افراش چې دا دوباره تمہارا سلینو دوباره راځتار شي میډم تاسو څنګه خبرو کا چې ټیسټونه کم شوي دي نو آیا دا خطر چې کم دي نو موږ وایو ټیسټونه کم شوي نو دا مطلب بیل غواړم چې لکه چې مریضان کم دي نو دا غي د وځي ټیسټونه کم شي دي صحیح مریضانو سره د دانو عام چې مطلب زمادار دي
صحیح میڈم بل راته دوه وای کوم ګورو دغه د پاره چې کوم خلک د خپل ځان کوم انټي بایوټکس استعمال یا مختلف د ملیریا د ویان استعمالي آیا دا په دې علاج کې کار کوي او کنه د دې لپاره خو تر اوسه پورې کوم ګورو د دې علاج لا ممکن نه دی دغه څه فائدہ من ثابتې دي شي په دې کې دې کې به تاسو ته خاص جواب نشم درکولای ته چې تما تعلق خو د پبلک هیلث سره دی او د دې لپاره به د هر کس ځای چې تاسو ته سلیشن نه دیونه لیکه پوښتنه وکړي صحیح دا دوا ما چې دا اوس چې دا ته لار باندې روانه مې ما چې پوره مې چې په یو موټر سایکل د پاسه درې درې کسان ناشته یو هغه چې کوم د تاسو میډیا په څومره باندې حکومت چې کوم د سوشل ډیسټانسینګ او د ماسک بچولو د لاسونه وینځلو د دې طرحې برکې نه زګورم چې هغه بالکل خلکو هغه سیستم ختم کړی دی چې یو موټر سایکل د پاسه درې درې کسان ناشته یو دا شانتې ټول خلک یو ځای ولاړ دي د په شکل دی نو زه به دا وایم چې خطر لا ختم شوی نه دا نو پتار دی چې یو ما غشان ته څه سیستم دی شروع کوول چې څه ټایم کې هغه یو تیز دی درغله واه ټایم کې موږ کال وکړو اوس هم هغه موږ جاری وساتو صحیح میډم بل خبر دغه د مخ ترازی کومګو ګورو پوره دنیا کې دغه کرونا وایرس خلاف یو پروپاګاندا چې کوم دین واغه شروع شوې دي کانسپیریسي تھیوریز دي چې دا اسی غپته د دې اډو څخه فائدہ نشته خلک په سودا پاره چلله په دغه کې څومره حقیقت ته او آیا د خلکو ذهن ته دغه سوالونه ولې راځي نو زما چې دا وامه چې موږ په خپل تان دي چې ما د کووډ کې څه تدلی دي زما چې تم حل ځای دی اغي چې په فرانت لاين واريرو نو اغي هم انت چې شو او الحمدلله چې دا ریکور شو نو څه دا وایم چې یو خو په دې کې څه دغه پاتې نه دي چې اوس هم بل خلا کې دا مطلب اسې یو په څه ته چل دی دا څه دا خبره کولم دې بد لګي دا خو کوم پور کی بیماری نو بس اغي ته په دې باندې یقین ولدي چې کوم پور کی څه بیمار نه یا څه بالکل نه دی لږ اکثر نو کې دي چې کای په ځان کې دا دغه وي او زموږ ته دا خبره دوه نه زیات اویر نه سدي په واره کې داسې چې موږ ایون نو واړه ماشومان خبرې کې نو اغي هم دا یو بل ته وی چې لکه لاس نو وینځي او سوشل ډیسټنسینګ او کوي ماسک واچوي نو زه وام چې لکه دا هو کافی اویر نه دی واښو دا پہلا خبره چې زموږ د اټیټیوډ ما غوښته چې موږ څه صحیح میډم تاسو د ایس او پی خبرو کا د ماسک چولو د لاس وینځلو خبر تاسو کا سماجی فاصله خبر تاسو کا دغه سيزونه کومګه خپلو په دې باندې عمل کو کرونا وایرس نه هم موږ بچ کېدې شو آیا نور داسې کمی بيماري چې موږ داغې نه هم دې سر بچ کېدې شو نو تاسو به د ماشومان کې چې څو خېټو ولا څو بيماران دي دا هم د دې زندګۍ یو لږه سره د بچ پیدا کیږي نو موږ خپل ایون ماشومان ته دا چې کوم ترغیب ورکول کې او څه څه ویل او وی ورته چې لاسونه وینځي هر ځین تاسو 20 منټ 30 سکند د کار تاسو خپل لاسونه وینځي نو دې لاوی د خېټې د ډېر بيماريانو نه بچي دي دا شان دي د ساده ډېر بيماريانو نه بچي دي الرجي څخه بچي دي او صحیح میډم هغه بل پښتنه دا کومه کومګو ګورو د کرونا وایرس مریض کی چې کوم نه خرازي سیمټمز راځي اغه سخه مونږه په میډیا بار بار وایو ډاکټران هم مونږ ته وایي چې دا د نه خې دي خود دې نه خو کې آیا داسې هم نور نه خشته چې په نور بيمارو کې هم موجود وي او په کرونا وایرس کې هم موجود وي بل وخت ریدو سره سره دي کې صدا سي نور سیمټمز پیدا شي وي دي چې اغه هم د کرونا وایرس کې موجود وي دا سوال بالکل داسې دی چې دا به تاسو ته یو کلینیک مقدمه ته جواب درکړي جی نو یو ما په خیال باندې خو زه به دا سره کوم چې لکه موږ خو چې څوره کیسز د کورونا په تلي واغ ټول یو سره چې سیمپټم دي دا کوم سم په کور کې هم پیشنټ نو هغه ته بالکل دا سیمپټم نو اول چې ټیسټ پوزېټیو وو او تقریبا دا په پوره دا کې باډي ایک تاسو جنو ته نو لدا لکه اغه چې کوم کورونا سره ستاسو په سیمټم دي ګڼل چې لکه هغه سبا ساغه سو کې تکلیف کیږي او اکسیجن سچوریشن کې کمی دي او تاسو چې نو سره کیږي نو دا چې دا چې لکه چې دا خو ټول وجود باندې تاسو افیکټ کوي دا وایرس څنګه نو دا موږ له شوې چې کوم مریض کې وکم یو کې تاسو کې نو هغه زیات راځار کیږي صحیح ول میډم کومګو ګورو چې دغه کرونا وایرس یو مریض دی هغه په کور کې خپل ځان کوارنټین کوي هغه ځان چې کوم دی نو بیلې د نور کور نه د دې لپاره څه داسې ګایډلاینز دي څه داسې عمل لري چې هغه په کور کې وکي او دغه نور خلک چې کوم دی هغه دغه کرونا وایرس نه بچي نو
نو تاسو هو چې دا کوم وی چې کوارنټین کوي نو کوارنټین کوي کوم بیسیکلی یو مطلب عمل دی چې تم ما هغه چې تم هغه او کی نو ان ممکن دې تاسو نور څه ځان چې دا مینا د کورونا وایرس انفیکشن د بچي هغه دا سه پوسیبل دی چې تاسو هغه پیشنټ ته خوراک ورته وینئ نو دا د طریقې سره لکه دې ورته په او چې مطلب مینیمم کانټیکټ تاسو هغه پیشنټ سره وشي صحیح دا څنګه چې دا غي دا خوراک لو کی او دا غي د سر مطلب لکه هغه ټول بالکل سپریټ دی کورنا او خلک ته هغه دې نه دی راځي ات لیست 6 فټ ډیسټنس ډیسټنس او ساتي تاسو صحیح اور نو پرېږم خو بیسیکلی یو پی دا چې تاسو به هغه د نور خلکو سره دا بالکل هغه سماجی هر قسم رابطه کې هغه وخت نه د خوراک د پاره هغه لسه دا سکول پکار دی چې هغه ځان ته بیا لوخ کی دی یا چې هغه کم کس روړي دا هغه د پاره سدا سي اقدامات کول پکار دی چې کم یو کس د دې په روم کې انټر کیږي کس صحیح په روم کې انټر کیږي پکار دی چې هغه خوده ماسک پچولي لګ کې چولي او هند سنټایزر استعمال دی فریکوئنټلی کې بلدا چې صحیح میڈم کمنگو گرو دغه د کرونا وایرس مریضان زیاتره داسی وی چې هغه په کور کې ټیک شي یا عام چې کوم هغه ته ټریټمنټ کیږي هغه سره ټیک شي هغه زمونږه اخیری کریټیکل سټیج ډیر کم مریضان پکیږي نو آیا کم مریض لا په کم حالت کې هسپتال ته تک پکار دی چې دغه مریض وګڼي چې او زما کنډیشن داسې شو چې زو هسپتال ته لاړ شم خو دا خو ڈپینڈ دغه پرسن تمس باندې کنا او ایجاد تر کې مون کتلې دي چې ټیمپریچر بالکل نه خوځي کې یاد اغه ساغ سو کې هغه تدې ته تکلیف دي صحیح چې مطلب اغه کې بیا پکاره چې هغه د هسپتال ته خامخا ورشي او خپل مزید انویسټیګیشن یو چې اسی خدا نه خواسته تکلیف سیوا شوه دی او یا به ته اوس اکسیجن ضرورت یا مطلب هاسپټل کې ایڈمیشن ضرورت دی وتا نو سمپټم پر انسان ګور خپل چې هغه ته په خکېدو باندې خو بیا خو هغه ته بیا هسپتال ته تلل ضرورت ګورې په ځان ته دا کېږي چې مې زما طبیعت چې بجای د خکېدو نه نور خرابېږي نو پکار دی چې بیا هسپتال ته لاړ شي صحیح میڈم کمنگو گرو د کرونا ټیسټینګ چې کوم عمل لیدا څنګه د پکمو طریقو باندې د کرونا ټیسټ کیږي او آیا دا دومره ګران خونه دی چې خلک دغه کرونا وایرس د ټیسټ نه یریږي دي کوم مشکلات شته د کرونا وایرس د ټیسټ کې جی تاسو د دغه پورې خبره کوي چې مطلب لایک سن دغه سیمپل هغه سپری کیږي نو دا یو دغه ډیفیکلټی کې څنګه نو بالکل ډیفیکلټی کې نه دی ډیر یو انتهایی آسان پروسیجر دی نو په دې کې خو یاره اړو دغه ضرورت څنګه خدا ضرور ده چې دا یو هیلث پریکټیشنر ته دی هغه چې ټیک دی آیا د دې کس کوم سیمپټم دی نو دی ساينس سیمپټم کوم دی دی لپاره موږ دا ټیسټ وکړو مطلب دا ټیسټ ضرورت صحیح او ضرورت نشته دی دا دغه دې کوم پر شت دی د ټیسټ مشکلات تعلق ته نو ټیسټ او بالکل مشکل نه دی نه انسان ته تکلیف کیږي پیشنټ ته تکلیف کیږي نو څه کوم څه کمپلیکیشن کیږي چې هغه دې نه لري صحیح میڈم دا راته وای د کرونا وایرس علاج تر اوسه پوری لانه دی راوته د ویکسین په تیاری باندې چې کوم دی نو هغه کار جاری دی تا اوسه غنی سو امید دی چې دغه خلک چې کوم دی نو تر کومه پوری دغه سوشل ډیسټنسینګ بساتی پیسو پیس باندې به با عمل کوي تر کومه حد پوری د دې علاج ممکن براشي سمره ټایم بده کې نور لګي روته پوره خو لا صدا کې انفورمیشن نه دی راغلی چې آیا د خلاف ویکسین جوړ کړی شي ویلي حال دو ریسرچ روان دي او یا څه پراپر ټریټمنټ ګایډ لاین نه دی ډیولپ شوی نو دا دې چې دا خو اصل چې دا کومې د دې پرنشن لپاره کومې دا دا دي ستراتیجی دا خو اصل د هر یو مرز لپاره
مطلب کو موږ وایي چې هر دغه پس تل هر نیمه ګنټه پس 30 سکند پر د لاس مونږ اوس دا سه مطلب دا سه صدونه دغه خبرونه د لایف لانګ موږ فالو کوو نو نقصان نشته ده صحیح ډیر مننه میډم مونږ ته د وخت را کول او تاسو خبرې چې کوم دین واغه ډيري ګټور وي عوامو بعد دینه زیاته फायदा غستی دا وخت مونږ سره ډاکټر افتخار الدین صاحب موجود دي کوم چې په هیلث ډپارټمنټ کې د کووډ د پاره چې کوم دین واغه سپوکس پرسن دي نور خبرې آی سره کو ډاکټر صاحب تاسو ته پروگرام کې هر کلی وایو ډاکټر صاحب کوم ګورو دغه د کرونا وایرس په اړه باندې پوره دنیا کې کنسپیریسي تھیوریز راغلي دي مختلف تھیوریان دي کوم ګورو په دلته په پاکستان کې اسپیشلی په خیر پښتونخوا کې چې دا اسی غپ ته پیسو ته چلې حصم نشته دي دغه کې سمره حقیقت ته او وخت په وخت باندې دغه تھیوریز ولې راځي تھیوریز جی کنسپیریسی تھیوریز په شروع کې چې کله دا مارچ کې زمونږ کې سونه شروع شو ما اپریل کې نو هغه ټایم کې کنسپیریسی تھیوریز ډیر زیات وي صحیح او خلکو ته دا خبر ایکسپټ کول ډیر ګران کار او چیرته داسې سمرزون کې دي شو دومره په سپیډ باندې هغه پوره دنیا کې خورې دي شي صحیح یا داسې ستا چې مرزونه یا داسې ځکه چې پبلک هیلت کې زمونږ اویرنس د مرزونو په باره کې ډیر زیات کم دی صحیح او موږ دا نه ایکسپیکټ کوو چې موږ بچرته داسې مطلب دا چې مرض پر ازیو دا غي بس اساس مخنیوي کیږي نو شروع کې دا کنسپیریسی تھیوریز ډیر زیات وو خو بیا چې څنګه رو رو خلق نا جوړه کېدل شروع شو او هغه اسپیتالونو ته تلل شروع شو او هغه ایڈمټ شو خپل خپلوان ولیدل او هغه د یو کس نه بل کس ته مرض لګیدل شروع شو او بیا دا غي نه بعد چې کله د سعودي عرب نه دا خبرونه راغلل چې عمره بند شو حج بند شو حجونه شو دا چې څنګه چې بنور کله کېدو دا به سره دا خبر خلکو ریالایز کړ چې هغه واقعي دا یو مرض دی او دا خوريږي او باقی ملکونو نه چې کم خلکو ته انفارمیشن راتل شروع شو لکه تاسو وګورئ د ټیم کې چې انډیا کم حالات دي نو دا شزونه چې کله راغله نو هغه کنسپایرسي تھیوریز هغه شانت بیا نو بیا خلکو دا ریالایز کړه شروع کې ډیر زیاتو او دا غي ریزنز ډیر ریزنز کې دي شي یو زمونږه ایجوکیشن دا غي نه علاوه زمونږه د پریونشن په باره کې کتا سو تا دا څه خیال وکړي زمونږه پولیو واحد په دنیا کې دوه ملکونه پاتې دي په پاکستان او افغانستان چې پای کې پولیو دی او هغه هم زیات تر د کنسپایرسي تھیوریز د لاسه کنه قدم ته ختم شنو دا به پوره دنیا کې به ختم شي نو دا کنسپایرسي تھیوریز زمونږ سره تړلی شي وي دي زمونږ مې بي چې کلچر کې وي دا سي یا نو صدا سي زمونږ وي قدم ته تړل زیات وي ډاکټر صاحب کوم ګور پوره دنیا کې دا کنسپایرسي تھیوریز راځي کدل دا د تعلیم کمې دي یا خلکو کې اویر نشنا نو موږ کو ګورو په یورپ کې په یو اس کې هم دا سي کنسپایرسي تھیوریز موجود وي بالکل جی کنسپایرسی تھیوریز هر ځای کې موجود وي او بعض ټیم کې چې کوم د دغه په با انګلینډ او په امریکا کې خو زیات تر کنسپایرسی تھیوریز چې کوم راغلي هم نو لکه ډاکټران یو طرف ته او دا غي کوم بعض ملکونو چې کوم مشران دي هغه بالکل بل طرف ته کوم امریکا کې تاسو ګوره خاص کر نو دغه ځنه بیا کنسپایرسی تھیوریز ارایز شول صحیح ډاکټر صاحب یو پښتنه بل کوم کومګ ګورو کله چې پاکستان ته دغه کیسونه رااله د کرونا وایرس او دلته کې حکومت ایس او پیز جاری کړ ورلد هیلت ارګنایزیشن موږ ته حفاظتي اقدامات راغل پای باندې خلکو سختۍ سره عمل کولو خلکو کې یره هم ډیره زیاته وا او رس پورز باندې هغه یرم ختم شو په ایس او پیز باندې هغه سي عمل هم نکېږي څنګه چې په سٹارټ کېدو د دې سبب جره یره ولی کمیږي دلته کې رس پورز یره زکه کمی کیږي چې یو خو کتا سودا وګورې نو چې کم نمونه ټیټس په هغه ملکونو کې په یورپ او په امریکا کې وکړل په ایتلی کې یا په سپین کې یا په امریکا کې کم ټیټس روان دي نو هغه شانتي هغه ټیټس دلته ونه شول صحیح دا به ډیر وجوهات دي یو مین وجه خو زمونږ پاپولیشن نه زمونږ پاپولیشن ډیر ینګ دی زمونږ نیم نه زیات پاپولیشن چې دغه د پاکستان نه کم عمر دی دا غي او زمونږ هغه خلک چې کم اولډ ایج ولې دی هغه ډیر زیات کم دی او هغه ډیر اولډ ایج ولې خو د سره شتم نه کم چلته دا غي ټیټس کېدل نو چې دا خلک پازیټیو راغې زیات تر ای سمټومیټک کیسز راغلن بیا خلک ولیدل چې خلک پکې ټیکيږي واپس کورونو ته راځي ډیر خلک داسې نه چې هغه پازیټیو راغې خو هغه ته هیڅ علامات نشته نو د دې د وجه نه رورو بیا غیره اخر رورو کمیدل شروع شول صحیح ډیر مننه ډاکټر صاحب مونږ ته د وخت را کولو ګرام کتونکو تاسو کته څنګه دغه ډوانو ډاکټرانو صاحبانو هم ویل
چې دغه خطر لا ته ختم شوی نه ده حالانکه کیسونه کم شوی دي خو خطر هم موجود ده بار بار مونږ ته دغه هیلت ارګنایزیشن چې کوم دی نو هغه بار بار دا پیغام راکړي چې دلته کې به دغه ایس او پیز باندې عمل جاری ساتل پکار وي په دغه سوشل ډیسټنسینګ باز جاری ساتل پکار وي د دې نه علاوه چې کوم مونږه حفاظتي اقدامات مونږ ته راکړي شوی دي پاغي باندې به عمل یقیني قبول وي ځکه چې دغه خطر دوباره سیوا کیدی شي او تر اوسه پورې د دې علاج لا ممکن نه دی تر کومه پورې چې د علاج نی راغلی ویکسین نی تیار شوی مکمل د دې ټریټمنټ نه کیږي تر هغه پورې به مونږ د ځان د دغه کرونا وایرس نه په دغه ایس او پیز په ذریعه باندې بچکو ځان به هم بچکو خپل خاندان خپل ګوند او خپل نور خلک به هم د دې نه بچکو ځکه چې تر اوسه پورې د دې علاج نشته ګرانو کتونکو دا زمونږ د نن ورځې پروګرام اجازه واړو د الله پامان